ګوره ګله به تاسو اکثر دا خبره کوئ چې مونږ نه څوک په انګلیش کې کوېسچن وکړي نو مونږ د هغې جواب نشو ورکولی. یعنې ټینسز مونږ له راځي خو بیا هم مونږ نه چې څوک په انګلیش کې کوېسچن وکړي نو مونږ د هغې انسر نشو کولی، مونږ د هغې جواب نشو ورکولی. نن به ستاسو دا پوینټ چې دی دا مسله چې کومه ده دا ایشو چې کومه ده دا به هم نن ختمه شي، دا به حل شي. ټیک ده. ګورئ کوېسچن انسر به څنګه تاسو کوئ؟ تاسو چا نه کوېسچن کوئ یا تاسو نه چا کوېسچن وکړو تاسو به د هغې انسر چې دی هغه څنګه ورکوئ؟ د ټولو نه اولنۍ خبره اولنۍ پوینټ په خپل مایند کې دا کیدی چې چېرته هم ستاسو نه چا په ډو یا په ډس کې تپوس وکړو، ستاسو نه چا کوېسچن په څه کې وکړو په ډو یا په ډس کې وکړو نو پوه شئ چې تاسو به والا انسر بیا په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې ورکوئ. ټیک شو. اوس زمونږ نه چا په ډو کې کوېسچن وکړو مونږ به والا څنګه انسر ورکوو، په ډس کې زمونږ نه چا کوېسچن وکړو هغه له به مونږ انسر څنګه ورکوو. نو اول زده کوو ډو. کو چیرې زمونږ نه چا کوېسچن وکړو په ډو کې او زمونږ انسر چې دی هغه په یس کې دی نو مونږ به د ورب فرست فارم استعمالو. صرف د ورب به کوم یو فارم استعمالو؟ فرست فارم به استعمالو، د اس ای اس اضافه به ورسره نه کوو. لکه د مثال په طور باندې ډو یو ډرینک واټر کوېسچن په څه کې شوی دی؟ په ډو کې، او زما انسر چې دی هغه په یس کې دی. نو زه څه وایم؟ یس آی ډرینک واټر. تاسو وګورئ د ورب صرف او صرف فرست فارم ما استعمال کړی دی، د اس ای اس اضافه مې ورسره نه ده کړې. دغه شانتې ډو یو کم ټو کالج؟ یس آی کم ټو کالج. ډو یو افر د پریئر؟ یس آی افر د پریئر. ډو یو ریسایټ د هولي قرآن؟ یس آی ریسایټ د هولي قرآن. Do you speak English? Yes, I speak English. Do you take English class? Yes, I take English class. Do you like mobile phone? Yes, I like mobile phone. تاسو وګورئ چې کوېسچن په ډو کې دی او زما انسر په یس کې دی نو زه صرف او صرف د ورب فرست فارم استعمالوم. کلیر دی؟ اوکې. اوس ستا نه چا په ډو کې کوېسچن وکړو خو ستا انسر چې کوم دی هغه په څه کې دی؟ په نو کې دی. ستا نه چا کوېسچن په ډو کې وکړو او ستا انسر په نو کې دی نو تاسو به بیا ډو ناټ یا ډونټ استعمالوئ او د هغې سره به د ورب فرست فارم استعمالوئ. لکه د مثال په طور باندې ډو یو ډرینک واټر او زما انسر څه دی؟ په نو کې دی. نو نو آی ډونټ ډرینک واټر. تاسو وګورئ کوېسچن په څه کې دی؟ په ډو کې دی او زما انسر په نو کې دی نو ډو ناټ او د هغې سره د ورب فرست فارم استعمال شوی دی. ډو یو ډرینک واټر؟ نو آی ډونټ ډرینک واټر. دغه شانتې ډو یو سموک سیګریټ؟ نو آی ډونټ سموک سیګریټ. ډو یو فالو د ګرلز؟ نو آی ډونټ فالو د ګرلز. تاسو وګورئ چې کله کوېسچن په ډو کې دی او زما جواب په نو کې دی نو زه ډونټ استعمالوم او د هغې سره د ورب فرست فارم استعمالوم. په یو پوینټ باندې تاسو ټول پوه شوئ؟ ویری ګډ. اوس راځو مونږه سیکنډ پوینټ له. سیکنډ پوینټ کې خبره دا ده چې کو چېرې ستاسو نه کوېسچن شوی و په ډز کې او ستاسو انسر چې دی ستاسو جواب چې دی هغه په یس کې دی نو تاسو به د ورب فرست فارم استعمالوئ خو د هغې سره به د اس یا د ای اس اضافه کوئ. لکه د مثال په طور باندې ډز هی ډرینک واټر کوېسچن شوی دی په ډز کې او زما انسر چې کوم دی هغه په یس کې دی نو یس هی ډرینکس واټر. چې زما انسر په یس کې دی نو د ورب فرست فارم او د هغې سره د اس اضافه شوې ده. دغه شانتې ډز هی ګیټ اپ ارلی ان د مورنینګ؟ نو یس هی ګیټس اپ ارلی ان د مورنینګ. ډز هی یوز موبایل فون؟ یس هی یوزز موبایل فون. ډز هی سپیک انګلیش؟ یس هی سپیکس انګلیش. ډز هی ریسایټ د هولي قرآن؟ یس هی ریسایټس د هولي قرآن. چې کوېسچن په ډس کې شوی دی او انسر په یس کې دی نو د ورب د فرست فارم سره د اس یا د ای اس اضافه کیږي. کلیر شو؟ اوس کو چیرې کوېسچن په ډس کې شوی دی او انسر چې کوم دی هغه په نو کې دی نو ډز ناټ په ولګوئ او د ډز ناټ سره به د ورب فرست فارم ولګوئ خو بیا به د اس ای اس اضافه نه کوئ. ټیک شو؟ لکه د مثال په طور باندې تاسو دی وګورئ ډز هی ډرینک واټر کوېسچن په ډس کې شوی دی او انسر چې دی هغه په نو کې دی نو نو هی ډزنټ ډرینک واټر.
doesn't استعمال شوی دی او د ورب ور سره فرست فارم چې دی هغه استعمال شوی دی. دغه شانته does he smoke cigarette? No, he doesn't smoke cigarette. Does he follow the girls? No, he doesn't follow the girls. Does he fight with others? No, he doesn't fight with others. Does he abuse the people? No, he doesn't abuse the people. Does he tell a lie? No, he doesn't tell a lie. پوه شوې په دې خبره باندې چې کوېسچن په ډز کې شوی دی او انسر په نو کې دی نو ډز ناټ او د هغې سره د ورب فرست فارم چې دی هغه استعمالیږي. کلیر؟ اوکې. اوس مونږ راځو او د دې نه علاوه چې زمونږ نه کوېسچن څوک په ډیډ کې وکړي یا په ویل کې وکړي د هغې انسر چې دی هغه به مونږ څنګه ورکوو. ښه اوس کو چېرې ستاسو نه چا کوېسچن په ډیډ کې وکړو نو دا خو تاسو ته معلومه ده چې ډیډ کې کوېسچن وشو نو تاسو بله انسر په پاسټ انډیفینټ ټینس کې بیا ورکوئ. ګورئ ستاسو نه چا کوېسچن وکړو په ډیډ کې او ستا انسر چې کوم دی هغه په یس کې دی نو ته به بیا څه چل کې د ورب به سیکنډ فارم استعمالوي. لکه څنګه ډیډ هی ډرینک واټر. تاسو وګورئ کوېسچن په څه کې شوی دی په ډیډ کې او ستا انسر چې دی هغه په یس کې دی نو یس هی drink water. د ورب کوم یو فارم استعمالیږي سیکنډ فارم. ستاسو نه چا کوېسچن په ډیډ کې وکړو ستاسو انسر په یس کې دی نو تاسو به بیا د ورب سیکنډ فارم چې دی هغه استعمالوئ. ټیک ده؟ لکه نور اگزامپل سنټنسز دغه کې دی Did he use mobile phone? Yes, he used mobile phone. Did he recite the Holy Quran? Yes, he recited the Holy Quran. Did he come to college? Yes, he came to college. Did he offer the prayer? Yes, he offered the prayer. Did he take the class? Yes, he took the class. په دې باندې پوه شوې ګلابه؟ ویری ګډ. اوس کو چېرې ستاسو نه کوېسچن وشو په ډیډ کې او ستاسو انسر چې کوم دی هغه په نو کې دی نو تاسو به بیا ډیډ ناټ او د هغې سره د ورب فرست فارم استعمالوئ. لکه د مثال په طور باندې ډیډ هی ډرینک واټر کوېسچن شوی دی په ډیډ کې او ستا انسر چې دی ستا جواب په نو کې دی نو نو هی ډیډنټ ډرینک واټر. تاسو وګورئ که نه چې انسر په نو کې دی نو ډیډنټ یا ډیډ ناټ او د ورب ورډ سره فرست فارم. د دې نه علاوه نور سنټنسز ته وټ کې دی ډیډ هی کم ټو کالج؟ نو هی ډیډنټ کم ټو کالج. Did he take the class? No, he didn't take the class. Did he recite the Holy Quran? No, he didn't recite the Holy Quran. Did he change his cloth? No, he didn't change his cloth. پوه شوې ګلابه په دې باندې؟ ویری ګډ. اوس مونږ راځو کو چېرې زمونږ نه څوک کوېسچن وکړي په څه په ویل کې نو پوه شئ چې تاسو به ورله انسر ورکوئ په فیوچر انډیفینټ ټینس کې. ٹھیک شو؟ ستاسو نه چا کوېسچن وکړو او ستاسو انسر دی په یس کې نو تاسو به ویل او د ویل سره د ورب فرست فارم استعمالوئ. لکه د مثال په طور باندې ویل هی ډرینک واټر نو کوېسچن شوی دی په ویل کې او انسر څه شوی دی هغه په یس کې نو یس هی ویل ډرینک واټر. تاسو وګورئ ویل او د ویل سره د ورب فرست فارم چې دی هغه استعمال شوی دی. د دې نه علاوه نور مونږه اگزامپل سنټنسز جوړو. Will you take the class? Yes, I will take the class. Will you recite the Holy Quran? Yes, I will recite the Holy Quran. Will you offer the dawn prayer? Yes, I will offer the dawn prayer. Will you submit the fee? Yes, I will submit the fee. Will you speak English? Yes, I will speak English. Will you learn English? Yes, I will learn English. پوه شوې په دې خبره باندې؟ اوکې. اوس راشئ چې کو ستاسو نه کوېسچن شوی دی په ویل کې او ستاسو انسر چې دی هغه په نو کې دی نو تاسو به ویل ناټ او د هغې سره بیا د ورب فرست فارم چې دی هغه استعمالوئ. لکه څنګه ویل هی ډرینک واټر کوېسچن شوی دی په ویل کې او انسر چې دی هغه په څه کې دی په نو کې نو نو هی ویل ناٹ ډرینک واټر. تاسو وګورئ که نه
will not او د ورب ورسره فرست فارم استعمال شوی دی. دغه شانتي will you abuse the people? No, I will not abuse the people. Will you fight with others? No, I will not fight with others. Will you follow the girls? No, I will not follow the girls. Will you tell a lie? No, I will not tell a lie. Will you disobey your teachers? No, I will not disobey my teachers. اوس ګلبا تاسو به لږ وخت کې په دې باندې پریکټس وکړئ، هغې نه به تاسو بیا صحیح په دې باندې پوهیږئ. تاسو د یو بل نه ډیفرنٹ کوېسچنز وکړئ، په ویل کې، په ډو کې، په ډیډ کې، په ډس کې، په یس او په نو کې بیا انسر ورکړئ. نو تاسو ته به دا بالکل 100% کلیر شي. بیا که تاسو نه څوک تپوس کړي نو تاسو به بیا په دې باندې سوچ نه کوئ. ټیک شو؟ اوکې صاحبانو، په دې باندې پریکټس وکړئ شابه نرانو.